मतलब इतने तो पैसे होते नहीं हम लोगों के पास कि हम सारी पेमेंट कर दें और लेकिन सूद देने से काम हराम नहीं होता, लेने से हराम होता। الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. الله إذا سخوار خلق چدهم الذين كسان يأكلون الربا چخوري مال نسود سودخوار خلق دهم سود کئی سودم مال پا سود بانی گٹی لا يقومون إلا كما يقوم الذي دا خلق بن را پاسی دے قیامت کو رزبانے مگر دا آغا چاپشان برا پاسی یتخبطو الشیطان من المس چکر وٹکڑے شیطان دا وجد لیون توبنا. بیا نبی علیہ السلام ہوئی منگا لگمخ کلاڑو جبریل امین علیہ السلام ما سرد یو منگ سا خلق کلی دن چی دا غوی غٹی غٹی خیٹی دی او دا خیٹی دومرا غٹی دی لکه دا لوی کمری امرا غٹی غٹی کوٹی دی دا خیٹی دا دی خلقو او دا خلق عام مقدار کی وارد ہے او خیٹا پا دی خلقو بانے غٹا دا اماتا پوسو کو دا جبریل امین علیہ السلام نا یا جبریل من ہاولائے اے جبریل علیہ السلام دا خلق سوک دے چی دوی پا دی عذاب کی مبتلا دی خیٹی دومرا غٹی شوی دی او چی کل پاسینو واپس رارتاوی پاسی دی نشی دا زین نیما دا جبریل امین علیہ السلام نا تپوسو کچی یا جبریل دا خلق سوک دے چی پا دی چی عذاب کی مبتلا دی دومرا غٹی غٹی خیٹی دی او چکر پاسینو پاسی دی نشی. جبریل امین علیہ السلام ما توئی چی دا استاد امت آغا خلق دے چی دے خلقو با سود خوڑو دا سود مال با خوڑو سود خوار دی نزکے وز دوم را غٹی غٹی خیٹی دی چکر پاسینو پاسی دی نشی. دا آغا خلق دے چی سود خوارو کله چې دوی د قیامت په ورځ باندې را پاڅي د قبرونو نه الله وی الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. اللہ تبارک و تعالی وی سورہ بقرہ آیات نمبر 275 دے الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. الله إذا سخوار خلق چدهم الذين كسان يأكلون الربا چخوری مال نسود سودخوار خلق دهم سود کئی سودم مال پا سود بانی گٹی لا يقومون إلا كما يقوم الذي دا خلق بن را پاسی دے قیامت کو رزبانے مگر دا آغا چاپشان برا پاسی یتخبطو الشیطان من المس چگر وٹکڑے شیطان دا وجد لیون توبنا. پیریان پیر آغلی پیریان چا بچاراشی دے بیا پا اقبل اختیار کی نہیں بغیر دی اختیار کلی او زیرہ غرزی کی کلی بل زیرہ غرزی شیطانی گڑ وٹ کی اصل پیری کو شیطان دے کلی دغه شیطان دا انسان ګډوډي دا سخور سړی چې کله د قیامت په ورځ باندې د خبر نه راپورته کیږي نو الله وی دا ودا سره پاسینه کدي چې شیطان ګډوډ کړي او د وجه د لیونتوب نه ګډوډي څنګه چې لیونی سړی کړي یو ځای راتاویږي به اختیار او کړي بل ځای راتاویږي به اختیار دغه څه ودا سخور سړی د قبر نه راپاسیو به اختیار وراتاوي او د قیامت په ورځ باندې به د خېټې دومره غټي لکه لوی لوی کمرې لوی لوی کوټې دی به د ځای نه پاسې دي چې کله پاسې په ځای ورارتاویږي واپس داسې حال وي د دې خلک نو بی اختیار کله یو ځای رارتاو شو کله بل ځای رارتاو شو. نو جبریل امین علیه السلام وی چې دا هغه څوک دي چې د خلکو به سود خوړو د سود مال به خوړو
نو ځکه اوس د اخیر چې دین دومره غاټې غاټې شوي دي د لوی لوی کوټې عمرې دي الله دې موږ د سود نه او د سود د مال نه په امان باندې وساتي او الله دې موږ د سودخورۍ نه بچ کړي خدا داسې نه دا سودخوري به پرېښودل غواړي الله هغې نه به دې نه بچ کړي او چې وایي چې نه پرېږدم نه هسې به دغه کوم او دعاګانې به کوم چې الله دې ما بچ کړي داسې نه کړي سود کار به پرېښودل غواړي الله نه به الله موږ د دې عذاب نه بچ کړي